السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د سپیشلی الله تعالی په نامه بیا هم خوشاله يم چې زل بیا ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. بیا هم زموږ د لوی اقتصاد بنسټونو تر مضمون لاندې کوم موضوعات او مفاهیم چې ان شاء الله مونږ به نن تاسو ته وړاندې کړو هغه به تاسو سره شریک شي. بیا هم زموږ موضوعات د سلورم فصل په حق باندې دي چې سلورم فصل کې بیا هم مونږ تاسو په اقتصادي شاخصونو او په جی ډی پی باندې چکو بحث لرو. په نننۍ موضوع کې که ستاسو چیرته یاد وي په تیر موضوع کې مونږ په دې حق باندې بحث وکړ چې څنګه مونږ کوای شو چې د یو مملکت په یو اقتصاد کې مونږ د جی ډی پی حقیقي ارزښت ترلاسه کړو. د حقیقي ارزښت ترلاسه کولو لپاره مونږ یو میتود مخکې ولوسته چې هماغه مستقیم طریقه ولا چې په هغه مستقیم طریقې کې مونږ او تاسو به د یو اساس کال قیمت اخیسته او هغه به مو د نورو کلونو له قیمتو سره له نورو کلو مقدارو سره چیک او ضرب کوو او په دې اساس به مونږ هغه تولیدات خپل مقایسه کولای شو چې د هغه اساس کال پر اساس باندې مونږ څومره وده درلودله، وده زموږ مثبته وه یا منفي وه یا هیڅ وده مو نه درلودله. دا هغه موضوعاتو چې مونږ په تیر درس کې ولوستل. نن مونږ دغه د جی ډی پی د حقیقي ارزښت پیدا کولو لپاره یو بل میتود نه استفاده کوو چې په نوم د زنځیری ضریب یادیږي، چې هدف له دغې میتود څخه چې شاید او ولې مونږ دا په اقتصاد کې د دننه ګټه اخلو یا استفاده کوو. هدف زمونږ دلته دا ده چې که چیرته اقتصاد ته مونږ وګورو، مونږ که چیرته په اقتصاد کې وګورو، همیشه دا په دې معنا نه ده چې د تیر کلونو په پرتله په راتلونکي کلو کې د قیمتونه همیشه په یو شکل سره یو سعودي حالت ځان ته اختیار کړي. یعنی مونږ وایو 2010 کال او 2014 کال، 2010 کال او 2014 کال کې مونږ کچیرته د قیمتونو پرتله تر سره کو، شاید په اقتصاد کې داسې توکي هم شتون ولري تر ډیر حده پورې چې هغه د تیرو کلو په پرتله په راتلونکي کلو کې د هغو قیمتونه راټیټ شوي، او بعضې داسې توکي د شتون ولري چې د تیرو کلو په پرتله په راتلونکي کلو کې د هغو قیمتونه د چه شوي پورته شوي اوسي. نو د دغې لپاره چې مونږ یو دقیق تحلیل ترسره کړو او یو دقیق جی ډی پی د یو مملکت د اقتصادي وضع د ارزیابي کولو لپاره لاسته راوړو، نو مونږ او تاسو د دغې میتود نه چه کوو استفاده کوو. مثلا مونږ دوه توکي په نظر کې نیسو، یو د لپټاپ تولید شو او یو د تدریس مصارفات یا خدمات وړاندې کول شو. که چیرته په قیمتو کې وګورو، د 2010 کال نه تر 2020 کال شپاړسم کال پورې د دغه لپټاپ د تولید په ټکنالوژۍ کې پرمختیا رامنځته شوې ده په ښه کیفیت سره او شاید په ښه قیمتو سره بازار ته وړاندې شي. نو دلته مونږ داسې نه کوو چې مونږ هغه د اساس کال موضوع په نظر کې ونیسو. یعنی کېدای شي 2011 کې، 2012 کې، 2013 کې، 2014 کې، همداشان 2015 کې قیمتونه راټیټ شوي یا لږ ذره تفاوت رامنځته شوي. اما که د تدریس برخې ته راشو، په دې برخه کې امکان دی ولري چې قیمتونه د 2010 نه تر 2014 پورې پورته تللي یا هم هیڅ پورته نه، شاید پکې بیا هم نوسانات وي، اما کله ټیټ کله جګ. اما هدف دلته دا ده چې دغه زنځیری میتود مونږ ته دا راښیي چې په ښه شکل سره مونږ وښو کړی چې دغه واقعي ارزښت د توکو چې په اقتصاد کې تولیدیږي چه کو، رامنځته کو یا اندازه کو. نو د دې کار لپاره مونږ څه کوو؟ د دې اندازه کولو لپاره تاسو چې کله یو کال مثلا 2010 تر 2011 تاسو د 2011 کال لپاره خپل اساس د 2010 کال قیمتونه ټاکئ، همداشان د 2012 کال لپاره د خپل اساس کال قیمتونه تاسو د 2011 ټاکئ، همداشان د 2013 لپاره د خپل اساس کال 2012 قیمتونه تاسو ټاکئ.
په دغه اساس باندې مونږ بیا هغه د مملکت جی ډی پی یا ناخالص داخلي تولیدات او واقعي ارزښت غواړو چې چیکو ترلاسه کو یا راپیدا کو. نو هر هیواد د خپل د جی ډی پی د سنجش لپاره په واقعي ډول سره د دغې زنجیری میتودونو نه چی کوي استفاده کوي تر څو په ښه شکل سره هغه واقعي ارزښت ټولنې ته چی کی وړاندې کی. اوس راځو مونږ یو بل موضوع ته په نوم د اقتصادي وده، یا هم مونږ تاسو ورته اکنامیک گروت وایو. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ هدف له اکنامیک گروت نه دا وي دلته چې مونږ یو له عمده موخو دی هر اقتصاد پیاوړتیا په اقتصادي وده کې ده، یا لوړوالی د اقتصادي وده د یو مملکت ده. او همیشه اقتصادي وده د یو مملکت چې ده هغه صرف و صرف پراختیا یا بهبود یا وده په داخلي توکو او خدماتو کې ده. یعنی د کال په جریان کې چې کوم توکي او خدمات د یو هیواد لخوا نه تولیدیږي، نو که چیرته په دغې توکو او خدماتو کې زیاتوالی رامنځته شوی وي، پس مونږ ورته ویلی شو چې یو اکنامیک گروت یا اقتصادي وده رامنځته شوی. برعکس که چیرته توکي او خدمات په اقتصاد کې تولیدیږي او دغه تولید شوي توکي زیاتوالی نه بلکې کموالی پیدا کړي، نو برعکس د موضوع ده، نو مونږ زیاتوالی نه بلکې کموالی لرو په اقتصادي وده کې. کله چې مونږ اقتصادي وده یا اکنامیک گروت په یو اقتصاد کې مطالعه کوو، د دې مطالعه کولو لپاره مونږ دوه عمده موضوعاتو سره ډیر سر و کار لرو چې هغه باید په نظر کې ونیسو. همیشه توکي او یا خدمات چې تولیدیږي هغه د تولید د عواملو لخوا تولیدیږي، یا فکټرز آف پروډکشن باعث د دې ګرځي چې مونږ تاسو توکي او خدمات رامنځته کړو. فرض که دوه عمده تولیدي عوامل مونږ په نظر کې نیسو چې یو کاري ځواک ده او بل پانګه یا سرمایه ده. نو که چیرته کاری ځواک هم په مکمل شکل سره په یو اقتصاد کې په کار بوخت وي او مونږ کوم پانګه چې په اقتصاد کې لرو هغه نه هم په مکمل شکل سره استفاده تر سره شوي، یعنی کوم اتله سرمایه مونږ په اقتصاد کې نه لرو یا اضافه سرمایه مونږ نه لرو نه هم اضافه کاری ځواک لرو، نو مونږ دغه دواړه د تولید عوامل په بشپړ توګه باندې په اقتصاد کې هغه نه استفاده کړې ده. نو کله چې دغه دوه موضوعګانې په بشپړه توګه په اقتصاد کې په کار اچول شوي وي، نو دلته اوس مونږ او تاسو غواړو چې د اقتصادي وده تحلیل کو، یا د څه رقم دلته اوس باید اقتصادي وده رامنځته شي. بشپړ بوختیا یا اشتغال نه هدف دا ده چې مونږ بیکاره افراد او اشخاص په ټولنه کې نه لرو، مونږ اتله سرمایه یا بیکاره سرمایه په اقتصاد کې نه لرو. نو دې لپاره مونږ باید یو موضوع ته متوجه شو چې هغه تولیدي ظرفیت ده. شده تولیدی ظرفیت باید دلته هغه تولیدی ظرفیت لوړ شي، یعنی هغه پروډکټیویټی د کار پورته لاړ شي. که چیرته دغه کار رامنځته شو، نو مونږ کوی شو چې اقتصادي وده ولرو. اما که چیرته مونږ مکمل اشتغال په اقتصاد کې درلود او مونږ کوم اضافه د تولید عوامل چې عبارت له کاري ځواک څخه د نور په اقتصاد کې نه لرو، او بیا هم مونږ دې پورې بحث لرو یا مونږ دا غواړو چې مونږ په اقتصاد کې یو اقتصادي وده رامنځته کړو، نو دلته اقتصادي وده رامنځته کېدل صرف و صرف تولیدي ظرفیت پورې تړلې ده. د تولیدي ظرفیت د لوړوالي لپاره دلته باید څه موضوعات تر سره شي. د هغې لپاره د کاري ځواک مؤلدیت یا پروډکټیویټي پورته لاړی سي، هغه ټیکنالوژي نه چې مونږ په اقتصاد کې استفاده کوو، یعنی ماشین آلات شول، د هغه تولیدي ظرفیت پورته لاړ شي. د تولیدي ظرفیت د پورته والی د هغې لپاره مونږ او تاسو باید د عصري ټیکنالوژۍ نه په تولیداتو کې چې وکړو استفاده وکړو.
نو دغه هغه موضوعات کېدلې شي په اقتصاد کې چې باعث دی اقتصادي وده وګرځي، اما که چیرته دغه تولیدي ظرفیت لوړ نشي نو هیڅ وخت اقتصادي وده نه رامنځته کیږي. نو تولیدي ظرفیت څرخه مونږ تعریف کوو لکه څنګه چې تاسو په سلاید کې ګورئ. هدف له تولیدي ظرفیت څخه د توکو او خدماتو تر ټولو هغه لوړې کچې څخه عبارت ده چې د یو هیواد اقتصاد په شته سرچینو او د تولید په شته عواملو سره تولیدولی شي. یعنی دغه هغه ظرفیت ته چې څومره مونږ شته سرچینې لرو، شته ځواکونه په اقتصاد کې لرو، شته پانګې په اقتصاد کې لرو، او د دې له کبله مونږ په اقتصاد کې تولیدات چې کوو ترسره کوو یا هغه خپل اعظمي نقطې پورې چې کوو رسوو. خپله تولیدي ظرفیت هم په اقتصاد کې یا د یو هیواد په اقتصاد کې په حیث د یو خنډ هم رامنځته کیدلی شي. دا ولې یو خنډ ده؟ د یو هیواد د جی ډی پی د لوړوالي لپاره یا د اقتصادي ودې لپاره، لکه څنګه چې ما مخکې تاسو ته هم ویل، کله چې مونږ په اقتصاد کې هغه د ظرفیت د تولیدي ظرفیت نه په عظیمه کچه باندې استفاده کوو، یعنی دا هغه نقطه ده چې د دې نقطې نه مونږ نور ذاتي پورته نشو تللی په اقتصاد کې چې خپل تولیدات چې کوو پورته کوو. نو کله چې دغه موضوع رامنځته کیږي، دغه خنډ رامنځته کیږي په اقتصاد کې چې مونږ نور هم پرمختګ کوو. اما د دې لپاره چې د دغې خنډ نه جلوګیری وشي، دغه خنډ له منځه لاړ شي، مونږ باید په دغې شته عواملو کې چې مونږ د هغې نه ګټه پورته کوو یا استفاده کوو، د هغې نه هغه نحوه د استفادې تغییر ورکو، یا هغه ډول چې مونږ تېره استفاده کوله هغه باید تغییر وخوري. د هغه د ظرفیت د لوړولو لپاره باید کار وشي، که هغه په کاري ځواک کې وي، هغه په پانګونه کې وي، که هغه په نور تولیدي عواملو کې وي، د هغه باید کیفیت لوړ شي. نو د دغه د کیفیت لوړولو لپاره، یعنی کاري ځواک تجربې پورته کولو لپاره، د هغه د تخصص پاکله باندې، د هغوی نور ظرفیت سازی کول، دا هغه موارد او موضوعات دي چې په یو اقتصاد کې مؤلدیت رامنځته کوي او د دې هغه پروډکټیویټي پورته بیایي. نو د دې لپاره چې مونږ او تاسو دغه جی ډی پی په ښه شکل سره اندازه کو، د جی ډی پی د اندازه کولو لپاره صرف و صرف که چیرته مونږه نور عوامل بیخی ثابت فرض کو، نور باندې بحثونه کو، نو بیا هم مونږ تاسو ته هغه موضوع په ښه شکل سره د ودې په عقله باندې یا د توکو او د خدماتو په عقله باندې چې په اقتصاد کې رامنځته شوي نه ښایي. نو د دې لپاره بعضې دوه درې نور شاخصونه دي چې هغه هم باید چه شي په نظر کې ونیول سي. همیشه د هیوادونو نفوس مخ په پورته ځي. د نفوس د مخته تګ سره مونږ او تاسو باید د ده هغه نسبت یا تناسب له جی ډی پی سره باید چیکو په نظر کې ولرو. یعنی نفوس لوړ شو، د نفوس لوړوالي سره څومره اقتصادي وده مونږ درلودله. یعنی په د 2010 نه تر 2014 کاله پورې نفوس فرض کا دلته یو واحد دلته شو یو بل مقدار. په 2014 کې مثلا مونږ وایو چې 6% نفوس د یو هیواد پورته تللی. که چیرته مونږ او تاسو اسمي تغییرات په جی ډی پی کې وګورو، اما دغه اسمي تغییرات په جی ډی پی کې د دغه نفوس د زیاتوالي په پرتله کم وي، نو بیا مونږ اقتصادي وده نه درلودله، مونږ اقتصادي وده نه لرو. نو دې کار لپاره چې دغه موضوع واضح شي، مونږ سړي سر عاید په نظر کې نیسو. سړي سر عاید پر کپیټا، دلته سړي سر عاید تاسو د جی ډی پی په اساس باندې، یعنی تاسو ګورئ سهم د تولید د افراد او اشخاصو په اقتصاد کې په منځنۍ کچه باندې په اوسط شکل سره څومره ده. دلته هم ګورو، دلته هم ګورو. نو که چیرته په منځنۍ کچه باندې د سړي سر هغه تولید پورته تللی، مونږ ورته ویلی شو چې اقتصادي وده رامنځته شوې، او که چیرته دغه موضوع مونږ په نظر کې ونه نیسو، بیا هم مونږ نشو ویلی چې دلته یو نوه اقتصادي وده رامنځته شوې. بله موضوع چې په دې عقله باندې مهم ده، هغه عبارت له فی ساعت کار په حقیقي جی ډی پی کې چې کوم تغییرات رامنځته کوي، دغه هم یو واحد مونږ تاسو ته ارائه کوی. یعنی په دې معنی
په اقتصاد کې کوم جی ڈی پی چې مونږ رامنځته کوو د ده هغه مقایسه کول د نورو کلونو سره هغه په اساس د فی واحد ساعت کار کړه. یعنی مونږ که په 2010 کې وګورو پروډکټیویټي یا فی ساعت کار زمونږ آؤټپوټ د جی ڈی پی پاکله باندې دلته څومره او فی ساعت آؤټپوټ یا د جی ڈی پی هغه ارزش په 2014 کې څومره، که چیرته فی ساعت کې د دغه آؤټپوټ په 2014 کې نظر په 2010 نه پورته تللی اوسي، بیا هم مونږ ویلی شو چې په اقتصاد کې مونږ یو اقتصادي وده لرودله. یعنی هدف دلته صرف مؤلدیت څخه ده یا پروډکټیویټي څخه ده. نو دا اوس ستاسو د نن ورځې موضوعات. الله پاک دې وکړي چې تاسو پرې پوهېدلی یاست. ستاسو د ټولو د بریاو په هیله ښه وخت. د الله په امان.